د جرګې په کار کې دوه شیطانان ډیر دي، روغ نه بکیږي دا غداران ډیر دي. د اوږدو بیرو یو درې تنه پیدا کړه دورانی دپاره، دغه کسان ډیر دي. او بل بندې چې د نیکۍ په کار کې اچوي خلل به، د نیکۍ په کار کې اچوي خلل به، د خپل ځان او د ایمان قاتلان ډیر دي. او دا مندر نه دی، جومات دلته جوړیږي، نارضا پې ولې څه صاحبان ډیر دي. او نن سبا که د شوګر مریضان ډیر دي، خو مې پته کې د دې ماخیران ډیر دي. او پټو سټیټ په د پردي غزل وباسي، کوسي او فیسبوکي شاعران ډیر دي. وا ډیر غدا بیا وایا مننه. پټو سټیټ په د پردي غزل وباسي، کوسي او فیسبوکي شاعران ډیر دي. نیکمل په پکې یو ډیر کم دي، پارکلی کې منم تبلیغان ډیر دي. او هر سړی ځان ته په خپل مشر وایي، زمونږ ځای کې ماشاءالله مشران ډیر دي. او حق وینا پکې یو نیم کوي انګاره، نن سبا کې شاعرانه مولي انډیل.